खुशहाल खान खासी चल रहे खुशहाल खान मुशायरा जोड़ा करे था खुशहाल खान खटक बाबा तो खा खा माई कबिया आदत है दरमान किताब मखकतले हम शुक्र दे दा सलोरा मदा के पिंजा मदा अल्लाह देव की चिदा शलो तो रसी दा सिले चे उसो फेरो बतम चे परुन में नन खनो वो बला खबर ही मोके मुसिन से पता नहीं किस में वही लिखो बहरहाल रखो खान दा जाड़ा खलक दा तनास्ते मखा परुन में خواہ کے گر زیدل در تنمے قتل نن پسر خاور باد ہوں استان اما خلما دا بسم اللہ کی میں شروع کڑا لاس پزڑ میں کے خود دا بسم اللہ کی میں شروع کر دا لاس پزڑ میں کے خود دا اور تزان تیار ہوں استان اما خلما جوندن میں ٹول پدا سلار ہو کچھ نو پکار جوندن میں ټول پداس لا رک چ نو پکار ما درته دومره انتظار رک چ نو پکار واه د جون پداس یو پړاو کې د زړه مات کورالا د جون پداس یو پړاو کې د زړه مات کورالا پداس دې کې د گزارو کې چ نو پکار واه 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 جانا نه لړ جون دې تیر بشي خو دومره د چ جانا نه لړ جون دې تیر بشي خو دومره د چ داسې لهجه کې د انکار او کچې نو پکار را سره څوک ستا د خبرو د تکرار نشته ده را سره څوک ستا د خبرو د تکرار نشته ده رقیب سنوا یو کلی کې رای بار نشته ده چې په کوسه یې تیرې دم او چا من نه کړم چې په کوسه یې تیرې دم او چا من نه کړم ما ته په خپل را معلومه شو چې یار نشته ده چې په کوسه تیرې دم او چا من نه کړ ما ته په خپل را معلومه شو چې یار نشته ده بلال اذان کوي خو پاتې به نیمګړې شي ته بلال اذان کوي خو پاتې به نیمګړې شي ترې سر ته وونه رسید کې چې سرکار نشته ده واه واه په ځان په هیګم خود ځان خبر هم نه یم په ځان په هیګم خود ځان خبر هم نه یم لیوانه نه خو پورا برابر هم نه ستا لیوانو سترګو ته نه قتل آسان خو نه دی زړور یم خو دومره ډیر زړور هم نه یم او کزوزګار یم نو کزوزګار یم نو مم منا نازک کزوزګار یم نو مم منا نو مم منا تک د ځان سره وزګار می نه کړی رقیب ګورو بد وخت فیصله رقیبا گورو بد وقت پی سلا مین بنیم کرائے بار میں نکڑے رقیبا گورو بد وقت پی سلا مین بنیم کرائے بار میں نکڑے اولی دی جواب را پسی ونکو اولی دی زمان جلتا و قتل اوہ الستار ازا کو حلس دی منیرا اوہ الستار ازا کو حلس دی رو گندی اخپل اور بلتا و قتل جانانا سوال کوم در ته جانان را ل پیدا کا جانان سوال کوم در ته جانان را ل پیدا کا ارمان می چرته بیا او کا ارمان را ل پیدا کا پرانست چې تنه قدر لیدې دې پکې نشوا پرانست چې تنه قدر لیدې دې پکې نشوا اوس راشه کنه چرته یې ریوان را ل پیدا کا منم چې د بستا غوندې سوخ کولې پیدا نکم منم چې د بستا غوندې سوخ کولې پیدا نکم زته یو لیوانه زما په شان را پیدا کړ هغه کو لاړ شو نو د چا ور پسې زړه خوږیږي هغه کا لاړ شو نو د چا ور پسې زړه خوږیږي ما پی جندل او زما ور پسې زړه خوږیږي زما د مصر د بادشاہ نه دا غوښتنه ده چې زما د مصر د بادشاہ نه دا غوښتنه ده چې یوسف دی پریری د بابا ور پسې زړه خوږیږي زما د زړه دنیا به روغه په دنیا شي کنه هغه ورک یار به می په ژوند کې را پیدا شي کنه بابا جی ستان یوسف تله و خوراغه درلا بابا جی ستان یوسف تله و خوراغه درلا زما یوسف زما نه تله چی برا شي کنه
د عمر تند وا ناسا په می وبو تلاس کو د عمر تند وا ناسا په می وبو تلاس کو ما د کین انا دراغلی سړی خو تلاس وا ډیر خد یارا ډیر خډیر خو د عمر تند وا ناسا په می وبو تلاس کو ما د کین انا دراغلی سړی خو تلاس کو سپو غصه کې دماغ ریوان شلو یو وخت کې س په غصه کې دماغ ریوان شلو یو وخت کې سپ سلګو سلګو دینن ورو ری خو تلاس کړه مانا نه وي پرون دیدا سپاره راکړه چې مې رانه کې پرون دیدا سپاره راکړه چې مې رانه کې نن وایې را مې کبیا دې سپارو تلاس کو پرون دې دا سپاره راکړه چې مې رانه کې نن وایې را مې کبیا دې سپارو تلاس کړو سیتا مې سم وکړو مرګی ته چې آسانې کړم سیتم سم وکړو مرګی ته چې آسانې کړم بیا یې ژوندې کړم په اخر کې جانانې کړم اوس سوال د کوم کوم چې لاس شم کزل پی دیار اوس سوال د کوم کوم چې لاس شم کزل پی دیار لاس په زل کو سر اتیر کو چې را نه کړم کدا ادم غوند رباب په حل مینه دې زدا خدا ادم غوند په زړه کې درخانه یې ګرځم نور د سو کرم رضا حسن پرست نظر په بنجاری پسې کوکلی کې ډوډۍ ګرځم تا دا غ تیر حسن خاطر کو مجبور یو ناس تر تلا هر مازیګر هغه شانت لار کیو مړاو ژوند دی ټول خپل بیو دې پکې وینو مړاو ژوند دی ټول خپل بیو دې پکې وینو وینو موږ سن پارس کو د قیامت په انتظار کیو مړا او ژوند دی ټول خپل بیو دې پکې وینو موږ سن پارس کو د قیامت په انتظار کیو او دا اخری شعر به درته ویم چې دراز خبره ده خو هسې وایم دراز خبره ده خو هسې وایم ما یې معلومې کړې په دې ملګرې دغه چې ما ته په کتو وه ډېره ملګرو دا ولا هغې ملګرې ډېره مننه جی بیمار دی خو بیا موږ غوښتنه کوو چې ترنم منصور صاحب منصور صاحب اگریوان اگریوان والا غزل ہوا ہے کہ ماد گریوان تار لگ ریوان تار لگ ریوان یار دا خو ډیر ملګرو ډیر وختنه وکړه خدا په کې دا وې مچي मनम ची बुद्धे पखाबा के दो सातलो नरे खुस्ता का पिरु सल दजला लाद विस्तलो नरे लाची लायक जमा दईष्ट पी जंदलो नरे ये जाना अंतरु सला दस्तर को गलवलो न दे दो कुसास के दो कुसास के दस्तर बुनवना गुर्जीगी ये जमा दजल चिनार द तंदर दस गमलो न दे دو خوصات کے دی دستر گونا ونا خورزی گی زما دزڑا چینار دتن در دز غملو نوے و زما یا زما دشنڈو ای وچ پانو نابا دیوا دردوی یا د زن خال دی و زما د خپل ولو نه
دل پټال دی داستر اور دې تو رسید اس پک ما غوند غریب د زنګ بادونه دې ډېر مننه دې ډېر مننه